محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. سورة البقرة أول سبارة ستر نمبر آيات كريمة درست أو يايم. قالوا ادع لنا ويد خلقو وبالا اي موسى عليه السلام اعظم دفارا ربك دفل ربنا يبين لنا چه بيان کی موتا ما هيا صدق قصب دیوا صدق قصب دیوا ان البقره بشک دا واجدا تشابه علینا گڑ وڑ شوید پمون باندی و انا انشاء اللہ او یقنن کالا پاک واری انشاء اللہ لمحتدون دیل رمون کیو. قالا ہوئی موسیٰ علیہ السلام انہو یقولو بیشک دا اللہ پاک فرمائی انہا بقرتن دا یو غوادا لا ذلولن چند جوتی تو تثیر الارضا چی اڑیز مکی لرا ولا تسقی الحرطا او نوب کی فصل لرا مسلمتن بالکل روغ موٹدا لا شیعت پیها نشتریز دا پدے کے. قالوا الان جئت بالحق ہوئے دے خلقو اس ترا دوکڑو پا پورا خبر سارا پا پورا بیان سارا پس دکوہا پس دے خلقو علالک لدے غوالارا وما کادو یفعلون کنو دیدا کار چکڑے وید زڑنا. واقعا دواد حلالول شروعا ددی والا چاڑ مرے لوردل دائے دیر بد گنل نو دا اما کا ما تپوسونا و سوالونا دوی بد را بہانے بیسیا کل برال جی قربان میلے تلاڑو انت خدا سے بلا واگانی دی چلا فارضوں ولا بکر چن بڑے دی و نبچے دی جی قربان رنگ سنگلی حلکہ رنگ تے سوے پا پاہ کی دا رنگ سوے مالا جو قربان منگا خو میلے تلاڑو دا سی ڈیری خواگانی وی چی درمیان وی او تک کی زیڑے وی چی سوداگر با پی نظر اولا گی دو وی چی بس دا خوا با اخلم مجی خوابا کی گا ما اخری تا پوستی کئی اڈیر تا پوسونم نکی زکد موسیٰ علیہ السلام سوک با تا معلوم چی سوک ورکی نو بیا سڑی دا پاسی دونی رستو واقعہ را روان او داغی وجہ وطم ہوئی انشاءاللہ و سروی جزا کخیری منگ با پلا منڈا تلو نو دی اس رال بل تا پوسکی جی قربان میلی تا تلو نو دا سڑی دی خواگانی ویچ تک کی زیڑی دی او درمیان دی و جی قربان چی جوتی دا کا آرٹی دا اکا گلبا ملبا کئی باو کنا چتا مثال زمیدار پا آرٹ باندی چوبر و باسی نو دغا کار کڑے دیو کنا آگا نا خبا موگی باندی کور تڑلی شوی دا تیار خوری جی قربان دا دیتا پوس در نکون. قالا ہوئی موسیٰ علیہ السلام قالو ہوئی دوی وڑا زمان دا پارا در اقفلنا چی بیان کی مونتا چی صدی کسب دا دیو ان البقر تشابہ علینا بیشک دا واچ دا مگڑا وڑا شوی دا پا مو باندی دا دخپل زان ندپ دے تراز کی و انا انشاء اللہ لمحتدون دے دے مفسرین لکھلی دی کہ انشاء اللہ نوی ویلی نو بس گرزی دل بن تر قیامت پورے بے نو مونتی و بیاد دے انشاء اللہ پا برکت باندیے دا غواقو مونتا و بیام سلویخ کال گرزی دلی دی او دی دے کی دے انشاء اللہ پا زائل مفسرین لکھلی دی ماں تا سبق پکی دا دے چی یو کار کے
نو بیا سبا به ان شاء الله داسې کوم په دې الله پاک خوشحالیږي داسې بنو چې سبا به داسې کوم نو سبا به ان شاء الله داسې کوم ځکه رستو براشي کافرانو په لمس د یهودیانو د محبوب نه تپوسو کو د ذوالقرنین سے بارکی وغیرہ محبوب تی سبا به درته ویم سبا چغیرال و وحی بنوا بلرز بلرز لس پینزل لس رضو پوری اللہ پاک وحی رولے گلے جی قربان وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَعِلْ ذَلِكَ قَدَا جی قربان دا سی موائے چی سبا بدا سی کو بلکہ دا سی وائے چی انشاءاللہ و سروایا نموتا تا دا سبق شو چی سکار کو آئندہ نچی انشاءاللہ و سروایا قال او موسی علیہ السلام بیشک اللہ پاک فرمائی چې دا یو وعده لا ضرور چنر جوتی تطیر الارض چې اړی مکی لرا ولا تسقل حرسا او موبکی فصل لرا مسلمت اللہ شیط بیها بلکل سالم دا روغ موٹ دا اصداق پکی نشتا او دیده مپسیرینو دالی کلی دی چې د کم ساروی کم کار او کسب دی هغه نه هغه کار او کسب اغستل پکار دی چې د څه دپاره څه شي الله پاک پیدا کړی دی د دې وجې نه سپی هغه جنګول چرګان مړزان اړمول جنګول د دې نه منه راغلې ده دې دې کې روایت راوړی دی کاکا پخوا ناست دی پڼ وسره دی اپا ورپسې مخ راواړو چې منګ الله پاک خو د دې دپاره نه یو پیدا کړو انکل برا باندې کوه ارټ را باندې ګرځوه که غوی او که غوایي د دواړو نه دا کار اغستی شي خو د غوا نه خلک اکثر دا کار ځکه نه اخلي چې بیا پیو کې کمی راځي قالو دې وی استا راتله وکړو په پوره خبرې سره اوس هغه غوا دې حلاله کړه آخر کې خبره اورو دا غوا د یو بابا وه سخی وه ډیر ښه سړی و یو زوی و ماشوم کوکا لورې نه وه نور زامنې نو بیبی هم دینداره ده لنډه دا چې دې بابا وی یا الله پاکه زما خو نور بچي هم نشته او مرګ ته وخت کم دی نو زه دا سخی چې ده دا دې ځنګل ته پرېږدم ستا په امانت کې یا الله دا د بچي د پاره وساتي بعضې مور او پلار فکر مندي لنډه دا بابا وفات شي دا ماشوم الله پاک لوی کو خو ډېر دیندار و د مور ډېر تابېدار و د شپې به درې ایسکړه شپه به درې سیکړه یو شپه کې به د مور خدمت کو سر به چاپی کو پیبې ولې چاپی کولې هغې سره به خوږې خوږې خبرې کولې او بل ایسه کې به د الله عبادت کو او بل ایسه کې به خوب کو ا دې ځنګل ته به تو خشاک پې روړو ابې خرڅو یو ایسه پیسې به مور بی بیله ورکولې چې دا چمګاوونکې ویشا ابله به په ځان باندې او بلې د الله په نوم باندې مور وته وی چې بچی ستا والد محترم دکه شان یو سخې پرېښې ده ته د هغې م لټونکه وخه هغه غوا د له په لاس باندې الله پاک وروسته او دې بني اسرایلو چې وکتل هرڅه نه امی جی سره به مشوره او سلا کوما لنډه دا د مور د خدمت په برکت الله پاک دی دومره مالدار کو چې دغه بني اسرایلو ته غوا واغسته او د هغې د وزن مطابق یې دله سره زر ورکړو او بعضې لیکلي چې ذبح یې کړه نو هغه سرمن یې ولې د سرو زرو نه ډکه کړه ما او تا ته پکې څه سبق شو ما تا ته دا سبق شو په دې واقعا کې چې څوک د مور او پلار خدمت کوي مور او پلار له سر چاپی کوي مور او پلار له خپې چاپی کوي په مور او پلار باندې خرچه کوي نو الله رب العزت په دنیا کې مالداري دا وګوره دې لګتا خبر او دونه موسی علیه السلام وی زما جنت کې ملګری پلانې قصاب کړ قصاب لذی زبستا میر میں سر پستر گو اگل کے وقت وقت آچی روان دی میرا دا جنگڑ دا ابیرا دی قصاب کا کا وقت خلی شنکا ابیلے ورکڑی اگی شونڈی و پزولی موسیٰ
موسی علیہ السلام چې لکه دا څوک دا دی سووی میلما دا زما مور بیبی دا زره دی خدمت وکما نو دا وی چې یا الله پاکا ما سره خو نور څه بدله نشته خو زما دا بچی د موسی علیہ السلام سره جنت کې ملګری کې وګوره څوک چې د مور او پلار خدمت کوي دنیا کې الله پاک مالداری او په آخرت کې ولا الله پاک د انبیاء کرامو د بنگلو سره داون کې بنگلې ورکې موسی علیہ السلام د الله پاک پارشی مو الله په سوري کې سړی ولید یا الله پاک دا څوک دی دا سموای چې دا څوک دی دا سوای چې د سکار کړه دی یو قربان سکار یې کړه دی دغه درې خبرې وی لا یمشی من نمیمه خلق به ناړمول چغلی به نه کولا د یو خبره بل ته داسې وړل چې بیا هغه غوسه شي او درز غو بل جوړ شي چغلی به نه کولا الله دې ما تاسو وساتي دویم لا یحسد الناس علی ما آتاه الله چا سره بغض کې نه حسد یې نه کو ا مقصدی خبره لا یوقو والدیه دې د مور او پلار نا فرمان نو بلکې د مور او پلار فرمان بردارو معلومه شو څوک چې د مور او پلار عزت کوي خدمت کوي دا غي د جوړې دا غي د خوراک سکاک دوای خیال ساتي الله پاک په میدان حشر کې په سخت گرمی کې د خپل عرش مولا په سوري کې ورلځي ورکی الله دې موتا سول راکی بیا ته قالو دعانا ربک دی خلقو یو غوالا دا مونگ دا پارا دا خبر ربنا چه بیان کی مونگ تا صدق اصب تا دی غوان بیشک دا با گڑا وڑا شوی دا پا مونگ بانده او کخیری مونگ بدی در مونگ دن کیو موسیٰ علیہ السلام وی بیشک اللہ پاک پرمائی دا غوا دا نجوتی دا چه اڑی زمکی لرا انا ارٹی دا چه وکی پسل لرا بلکل روبا موٹا دا اس دا خبا دے واکی نشتا دے خلقوی غستی پورا خبر اوکلا حلال اکلا دے والرا خودل دے نکو دا کار اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلا آلہی وعطرتہی بعدد قرل معلوم لک یا ارحم الراحمین یا اللہ زمون در طول نرازی و خوشحالشی یا اللہ زمون در طول وارد بی گناہون معاف کی یا اللہ زمون در طول گناہون پنی کو باندی بدل کی یا اللہ زمون دا بچی زمون دستر ہوئی اقوالی وگردے یا اللہ دخبل تابدارے توبیق ور نصیب کی دا محبوب سنت طریقو باندی رنگ کی یا اللہ دمور افکار دا خدمت توبیق نصیب کی یا اللہ دمور افکار دستر ہوئی اقوالی وگردے او بس تمر گئی یا اللہ دا غید پارست کے جاری وگردے آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین Oh, thank you.